سلامونه ملګرو، نیکې هیلې او احترامات. دغه نظم مې لیکلی دی دغه ټولو وروڼو ته ډالۍ په دغه هیله په دغه تمه باندې چې تر پایه راسره واوري. خو دغه یو وړوکی شان پیغام چې زمونږ په کور کې زمونږ خویندې زمونږ سره ژوند کوي، نو پکار ده چې د هغو سره مونږ ښه سلوک وکړو. د ښځو په سر باندې د هغه رټل، ځکه چې هغه خور د مور نه پس چې کوم دی تاله مینه درکوي، نو هغه خور ده. دغه نظم را سره واورئ. د نظم عنوان دی خور. یو ورځ مې کور کې جوړه یوه غوغا شوه، مشره خور مې راته ورکې په ژړا شوه. وروره ستا ښځه مې نه پرېږدي په کور کې، نوره تنګه شوم وروره په دې شور کې. خو افسوس ورسره زه هم په لانجه شوم، دروازه کې مشرې خور ته په غوسه شوم. په ژړا ژړا کتو کتو کې ویل، مشرې خور مې په سلګو سلګو کې ویل، تا ته ناسته یم بې زوره یم وروره، داسې مه کوه بې موره یم وروره. په ژړا ژړا کتو کتو کې ویل، مشرې خور مې په سلګو سلګو کې ویل، تا ته ناسته یم بې زوره یم وروره، داسې مه کوه بې موره یم وروره. ما څه خیال ستا د پښتو او د غیرت دی، په تور لاس مې ستا د لاسو ضرورت دی، د خوږ لاس مې خیال ساتلی دی ستا وروره، په ځان دومره مه نازېږه زما وروره. د خوږ لاس مې خیال ساتلی دی ستا وروره، په ځان دومره مه نازېږه زما وروره. ټوله ورځ مې چوت په غېږ کې ګرځولي، ته ماشوم مې ما به ته قلارولې، هر اندام به مې ښه ډېر دردونه وکړه، ټوله ورځ به مې د کور کارونه وکړه. ما به نه کاته چې ورځ دوه او که شپه وه، په زانګو کې به تا کړې ژړا نه وه، ما به تا ته د قربان قربان نارې کړې، زر به ما خپلې سینې ته رانږدې کړې. هر اندام به مې ښه ډېر دردونه وکړه، ټوله ورځ به مې د کور کارونه وکړه. ما به نه کاته چې ورځ وه او که شپه وه، تا په زانګو کې به تا کړې ژړا نه وه، ما به تا ته د قربان قربان نارې کړې، زر به ما خپلې سینې ته رانږدې کړې. وروره دغه توره شپه زما ګوا ده، هر ساعت مې کړې تا ته دا دعا ده، کشر ورور مې لویه خدایه زر کلن کې، زما ربه تی کامیاب په خپل وطن کې، لنډه دا لکه د ګل به مې ساتلې، دومره زر دې سترګې ولې کړې بدلې. لنډه دا لکه د ګل به مې ساتلې، دومره زر دې سترګې ولې کړې بدلې. بې له تا نه چاته وژاړم وروره، د پلار حق کې درنه حق نه غواړم وروره، نه جامې او نه څپلې مې پکار دي، صرف ستا خوږې خبرې مې پکار دي. بې له تا نه چاته وژاړم وروره، د پلار حق کې درنه حق نه غواړم وروره، نه جامې او نه څپلې مې پکار دي، صرف ستا خوږې خبرې مې پکار دي. خدای دپاره مې زړه مه دردوه وروره، ما په چغو چغو مه جړوه وروره، په ژړا چغې سورې مې خولې له راسي، هسې نه چېرته خیرې مې خولې له راشي، ستا نه پس به زه سرتوره شم وروره، داسې نه چېرته سرتوره شم وروره، هسې نه چېرته بې وروره شم وروره. خدایانه د یو چا بې درده زړه کې، په نظمونو به یاره نرم نه کي، په نظمونو به یاره نرم نه کي. امید لرم ملګرو چې زما په دغه نظم زما په دغه پیغام باندې به ټول پښتانه کشران مشران ورنه پوه شوي وي. چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ. ما په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان.